امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل فقا احادث دا اللہ پا هر فرمان عمل فقا احادث دا اللہ پا هر فرمان عمل بسم اللہ الرحمن الرحیم دا منار اسلامی راڈیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ درنو اوریدونکو زغل احمد توحیدی د محمدی ارشاداتو د پروګرام په وړاندې کولو ستاسو درانه خدمت ته حاضر یم. زمونږ درس ته د مشکات المصابیح څخه کتاب الصلاة کې اتم باب مونږ شروع کړو په باب السطر سره. هغه باب مسماو یعنی هغه باب چې په دې کې یو شرط بیانیدلو د شروطو د مانځنه چې هغه د عورت پټول دي چې دې ته د مانځه شرط هم ویلی کیږي او په مانځه کې فرض هم ورته ویلی کیږي چې هغه د عورت پټول دي. مخکې یو فرض بیان شوی و چې هغه د مکان معلومول دي، دا بل فرض په دې کې بیانیږي چې د عورت پټول دي. د باب سره چې کوم مناسبې خبرې وي هغه مونږ په تیر درس کې بیان کړی وو چې هغه د حجاب مسله وه للنساء والرجال سړیو زنانو له، او بیا د دې وضاحت مونږ کړی وو چې یو سطر د سړی دی فی الصلاه او بل سطر د سړی دی خارج الصلاه د منځنه بهر، دواړو کې فرق دی. سطر بیا په دوه قسمه دی، استراری دی او اختیاری دی. د زنانو سطر چې دی دا هم په دوه قسمه، یو د امهات المؤمنین سطر، یو د عامو زنانو سطر. بیا په عامو زنانو کې په منځ کې دننه سطر او د منځنه بهر سطر. سطر اعلی او افضل د قشان هغه سطر چې هغه صرف اعلی دی افضل نه دی، دا مونږ بیان کړی وو. او د زنانه سطر چې دی په نسبت سره محارمو ته او غیر محارمو ته د هغې وضاحت هم کړی وو. راځو نننی درس کې فصل اول ته او اووه سوه څلور اویاووم نمبر حدیث ته. الفصل الاول عن عمر بن ابي سلمه رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة واضعا طرفيه على عاتقيه، متفق عليه. عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه سخ روايات دي فرمي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا الله پیغمبر ولد يصلي في ثوب واحد چی پا یوجا مکی منس کولو مشتملن بهی او هغه د ځان نه تاوه کړې وه. دا مونځ چې دی په یوه جامه کې رسول الله سلم کو فی بیت ام سلمه، د ام سلمې رضی الله عنها په کور کې، او جامه یې ځان نه داسې تاوه کړې وه. واضعا طرفیه علی عاتقیه چې هغه یخې وه او اچولې وه د دغې جامې طرفونه اطراف دواړه غاړې، علی عاتقیه په خپلو اوږو باندې، متفق علیه. دا حدیث امام بخاری و مسلم راوړی. رازو ړومبی تعارف د عمر ابن ابي سلمه ته چې دا د دې حدیث راوی دی. عن عمر ابن ابي سلمه رضی الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت ام سلمه واضعا طرفيه على عاتقيه، متفق عليه. عمر ابن ابي سلمه سوگو د دنوم ابو حفص عمر ابن ابي سلمه الاسدي المخزومي دا صحابي دي او د مدینه منوره اوسیدونکو دي. د نبی صلی الله علیه وسلم پرکټه دي او دا وړوکه صحابي دي. د ام المؤمنین ام سلمه زوی دي. په حبشو کې په دویم کال د هجرت پیدا شوی دي. نبی صلی الله علیه وسلم د وفات کېدو په وخت چې نبی علیہ السلام وفات کېدلو نو دا د نه کالو په عمرو د علی رضی الله تعالی عنہ سره جنگی جمل ته حاضر شوی دی، او به علی رضی الله تعالی عنہ راولګېدلو
او په بحرین باندې دغه عمر ابن ابي سلمه گورنر مقرر کړلو په زمانه د عبدالملک ابن مروان چې دا سنه دریاتیاوم کالو په دې کې وفات شوی دی. دولس حادث د دننه نقل شوی دی امت ته. دې فرمایي چې ما د الله پیغمبر ولیدلو چې په یو جامه کې چې ځان یې پکې تاو کړی و په کور د ام سلمه کې منځ کولو، خو په اوږو باندې د جامې هغه حصي اچولي و طرفونه مشتملا به، یعنی نبی علیه السلام په داسې یوه جامه کې منځ وکړلو چې د هغه نه راتاو شوی و دا جامه. اشتمال دې ته وایي د کپړې ښي طرف کوم چې د ښي اوږې لاندې دي په ګس اوږه باندې واچولی شي، او د ګس طرف د جامع حصه چې د هغه په ښي طرف باندې واچولی شي. او دې ته په روایت د بخاري کې توشیح ویلی شوی دی، او په روایت د مسلم کې ورته التحاف ویلی شوی دی، او د دې ټولو معنا هم د قیوه معنا ده. بیا دې فایده څه ده؟ نو یو فایده خو دا ښکارېږي چې مونځ کوونکی چې دی د رکوع په حالت کې خپل عورت ته ونه ګوري، احتمال د دې وجه نه کوي. دویمه دا چې د رکوع او سجدې په حالت کې جامه د بدن نه ونه غورځېږي، نو اوږو باندې راتاوي. دا حدیث دلیل شو په دې باندې چې یوه جامه کې مونځ صحیح دی کله چې مصلی د هغه دواړه طرفونه په اوږو باندې رد و بدل شکل باندې راتاو کړي، نو په یوه جامه کې مونځ کولی شي. دې حدیث ته چې وګورو نو دا یو مسله معلومیږي چې سرتور سر مونځ کول دا څنګه دي. نو د حدیث نه دا معلومیږي چې سرتور سر مونځ کول بالکل صحیح او جایز دي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو جامه کې مونځ کړی دی او په سر باندې هیڅ نه دی اچولی. او دا اتفاقي مسله ده، صرف د عوامو په نسبت باندې دا مشوره شوې ده چې سرتور سر مونځ حرام دی، خو د عوامو خبرو له اعتبار نشته. خو دا سرتور سر مونځ کول د سړیو دپاره، هر چې زنانه دي د هغه دپاره دا جایز نه دي چې سر لوسو ساتي. که چېرته سر لوس یې مونځ وکړ نو مونځ یې فاسدېږي. خو دې کې اختلاف شته دی چې افضلیت د سړي دپاره آیا د خولۍ په سرول دي او که نه. بعض علما وایي چې سرتور سر مونځ کول جایز دی بغیر د څه کراهیت نه. د دوی دپاره دوه قسمه دلایل شته دی. یو دلیل دا حدیث الباب دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په یوه جامه کې مونځ وکړلو. بل بخاري کې روایت د جابر تنه په یوه جامه کې مونځ وکړلو چې د سټ د طرف نه یې تړلی او جامه یې په ګړوند باندې ایښی و. یو سړی ورته وویل په طریقې د انکار سره چې په یوه جامه کې ته مونځ کې، هغه ورته وفرمایل ما دا کار د دې دپاره وکړو چې ستا په شان یو کم عقله مې وویني او هغه ته دا مسله واضحه شي چې په یوه کپړه کې مونځ بغیر د کراهیت نه جایز دی. او بیا ورته وویل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د چا دوه جامې وې. دا دلیل دی چې سرتور سر مونځ کول کې هیڅ کراهیت نشته. درم دوی قیاس کې په حج باندې په حالت د احرام کې چې دا بهتره زمانه او بهتر حالت دی او په دې کې سر نشي پټولی، نو د احرام نه بغیر به هم جایز وي. لیکن په دې قیاس باندې دا اعتراض دی، لکه شیخ البانی چې دی په تمام المنه کې دا اعتراض یې کړی دی چې دا قیاس صحیح نه دی، ځکه چې د احرام په حالت کې سر ښکاره کول عبادت دی او واجب دی. نو په کار ده چې دلته هم واجب شي، او حال دا چې تاسو ورته واجب نه وي. د دې جواب پیدا دی چې دلته دا قیاس مونږ فی الجمله کوو، یعنی داسې استدلال کوو چې که سر سرتورول بد کار وي نو په احرام کې به چې دی دغه سر سرتورول دا به واجب نه وي، او دا به عبادت یوه حصه نه ګرځېدلې. نو د سر سرتورول داسې ګناه نه ده. قول ثانی دا دی سرتور سر مونځ کول افضل نه دی. کله چې انسان ټوپۍ باندې قادر وي نو هغه به چې دی ټوپۍ په سری، او بهتر دا ده چې بس هغه به په سری، او افضل هم دا ده. دلیل په دې باندې قرآن کریم آیات دی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، خذوا زینتکم عند کل مسجد. الله وی تاسو د هر سجدې په وخت کې، نه هر منځه وخت کې چې مونځ کوئ خپل زینت ځان سره واخلئ. بل دلیل حدیث د بیهقی او طبرانی دی، فقه سنت کې هم دا حدیث تا چې د حدیث حاصل دا دی چې الله ډیر لایق دی ای تزین له چې د هغه دپاره زینت وکړی شي. فإن الله احق، الله ډیر لایق دی ای تزین له، او دا صحیح حدیث دی. او شرعن زینت دا دی چې ټوپۍ پټګۍ رومال دا واچولی شي، ځکه دا اسلامي لباس دی. شیخ الاسلام چې دی په مجموعۃ الفتاوی کې او امام طحاوی په معانی الاثار کې او بحقی په شعب الایمان کې
دا روایت نقل کړی دی چې عبدالله ابن عمر خپل غلام نافع ولیدو چې سرتور سره مونږ کولو، ورته وفرمایل خبر راکا که ته خلکو ته وځي نو آیا ته به په داسې حالت کې وځي؟ هغه ویل نه. ابن عمر وفرمایل فالله احق ان يتجمل له، الله ډیر لایق دی چې هغه ته ښایست وکړی شي. فالله احق ان يتجمل له. او په حدیث ابن مسعود کې نبی صلی الله علیه وسلم ته وویلی شو چې یو سړی دا غواړي چې د هغه جامه او سپلی ښایسته وي، دا به تکبر وي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل نه، دا تکبر نه دی. ان الله جمیل یحب الجمال، الله جمیل ښکلی ذات دی او جمال خوښوي. نو راجح دا ده چې ټوپۍ په سر کول یا دسمال په سر اچول منځ کې دا بهتر او دارنګي اوچت عمل دی. البته سرتور سر مونځ کول دا جایز دی، کراهیت پکې نشته. بیا دې حدیث کې دا دی چې مشتملن به د اشتمال معنا هم دې حدیث کې وروسته شوی، وادو عن طرفیه علی عاتقیه، دا تفسیر دی د مشتملن. حدیث د سند په لحاظ صحیح دی او د حدیث د بخاری و مسلم روایت دی، متفقن علیه. حدیث کې ډیرو مسائل ته اشاره وشوله د الله په فضل باندې. راځو په همدې باب کې وسوا پنځه پنځوسم نمبر حدیث ته. وعن ابی هریره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلين احدكم في الثوب الواحد ليس على عاتقيه منه شيء، متفق عليه. ابو هريره فرمای چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلو لا يصلين احدكم في الثوب الواحد، منځنکی یو تن ستاسو په یو جامه کې په داسې حال کې، ليس على عاتقيه، داسې منځ چې نوي دا هغه په اوږو باندې، منه شی ان د دغه جامې نه حصه برخه او څه حصه، یعنې د هغه په اوږو باندې نوي، ليس على عاتقيه، چې نوي د ده په اوږو باندې منه د جامې نه شی ان څه حصه. په مانځه کې د اوږو پټول چې دی د دې حکم، په دې باره کې اختلاف دی. امام ابو حنیفه رحمه الله، امام مالک، شافعي او جمهور علما د اوږو پټول مانځه کې مستحب ګڼي او د دې پټول وایي څه واجب نه دی، جائز دی مع الکراهیت. څه مطلب؟ که اوږې لوسي وساتلی شي نو دا مکرو وي، او د اوږو پټول واجب نه دي. خو که چېرته د چا نه لوسي پاتې شولې یوه جامه او اوږې لوسي وي پکې، نو دا به جائز وي خو کراهیت به ورسره وي. جائز مع الکراهیت دی لوسولې، او پټولې چې دی دا مستحب دی. امام احمد او بخاری او بعض سلف وایي چې پټول واجب دی. حافظ ابن حجر فتح الباری کې فرمایي چې د ابن عمر او طاووس او نخعی او طحاوی او احمد ابن وهب او محمد ابن علی او شافعی د دې علماء په نسبت باندې دا نهي تحریم د پاره ده. نو د اوږو ښکار کول حرام شو او پټول واجب شو. هذا النهي للتحريم عند ابن عمر والطاووس والنخعي والطهاوي واحمد ابن وهب وابن جرير ومحمد ابن علي والشافعي. امام بخاري په دې باندې باب یې خېده، باب من يصلي وليس على عاتقه شيء، او دا حدیث الباب په دې دلیل دی او خص صریح دی، ځکه په دې کې نهي راغلی ده لا يصلين، او مقتضا د نهي هغه تحریم وي. دویم دلیل چې مخکې حدیث دی چې وادع عن طرفيه على عاتقه، یعنی نبی اسلام موږ په ټکړی دی منځ باندې. د جمهور دلایل چې هغه ته مستحب وي، عقلي دلیل هغوی دا خبره چې اوږه عورت نه دی نو پټول ضروري نه دي، لیکن دا عقلي دلیل په مقابله د نس کې دی. د دې په مقابله کې ښه قیاس هغه په کارو، لکه ښه قیاس هغه دا دی چې د زنانو سر چې دی محارمو ته عورت نه دی، لیکن مانځه کې پټول واجب دي. نو دلته اوږې اگر که عورت نه دی خو پټول یې په مانځه کې واجب دي، دا صحیح قیاس دی. نو دا وروسته دا غلط قیاس دی چې کوم یو شی عورت نه وي نو پټول هم ضرور نه دي. اوږی عورت نه دی لیکن په مانځه کې پټول ضرور او فرض دی، ځکه چې نس راغلی دی. هر قیاس په مقابله د نس کې هغه به صحیح نه وي. بل دلیل چې دی حدیث جابر دی، مخکې موږ رسول الله جابر فی ازار واحد، یو لنګ کې هغه مونځ کړی دی یوه جامه کې، دا دویم دلیل دی د جمهور علماو. نو یو ازار کې مونځ کړی نو معلومیږي دا چې اوږه عورت نه دی. جواب دا دی چې په هغه روایت کې خو صدام دی چې اوږې تړلی دی او اوږه یې پټه کړې وه. درېیم دلیل دوی لپاره حدیث د جابر کې مرفوعان دی، په هغې کې دا دی چې کله تنګ ستاسو مونځ کې په یو جامه کې، نو کله چې جامه تنګه وي نو بیا دې صرف لنګ ونه وتړي او بس،
او کچی دا جامع پراخو نو بیدی التحافو کی او اجتمال دیو کی یه نوگی دی پتی کی نو بدی روایت کی چه مرفوعن دی بدی کی دو گو پتول حکم نشتا جواب دا جی بدی حدیث کی حس دلیل نشتا زکر جی بدی حدیث کی دا خبره دا کل دا انسان جامع کلاو غطوی نوگی با پتی او کتنگ بی او ولا جامع بی نو بیا دو گو پتول ضرورت ساقید دی دا حدیث په ضرورت حمل دی او زمون خبره پدې کې نشته دا ټول منی چې کله ضرورت وي او جامه نه میلاویږي نو که اوږې پټې نشي نو خیر دی. بعضې احناف علما وایي چې دا حکم وجوبي نه دی ځکه چې د دې حکمت دا دی که په اوږو باندې کپړه نه وي نو د کشف عورت خوف وي یا دا چې که اوږه پټه نه کړي نو په یو لاس یا دواړو لاسونو سره به کپړه رانیسي چې د هغې په وجه به وضع اليمنى على اليسرى فوت شي کوم چې سنت دی. خو صحیح جواب دا دی چې دا حکم وجوبي دی او هر څه حکمت چې وي د حکمت په وجه حکم وجوبي نه ساقیدیږي. وجوب او د حکمت منافات نشته. نو ظاهر دا دی چې اوږې پټول واجب دي او قرینه صارفه د وجوب نشته او دلته نهی راغلی دا د لوسولو نه لا یصلین احدکم نو نهی د تحریم د پاره وي. نو معلومیږي دا خبره چې د اوږې پټول دا فرض واجب دی او حکمت دی پکې همدغه شي. خو حکمت په یو شي کې پیدا کېدل چې د هغه حکمت بیان شي دا منافات د وجوب سره نه لري. نو په مانځه کې د ستر د مسایلو نه یو دا شو چې اوږې باید پټې وساتلی شي سړي دپاره دا حکم شو. زنانه دپاره خو حکم په طریق اوله اتفاقي خبره ده چې به ټول بدن پټ ساتي تر دې پورې چې ظاهر القدم بم پټ ساتي صرف مخ او ورغوي کدا ښکاری نو خیر دی. هغه کې به ان شاء الله وروسته به تحقیق وکړو لکه څنګه چې مخکې درس کې مونږ دې تحقیق کړو. دا حدیث امام بخاری مسلم راوړی متفقن علیه روایت دی. رازو عمدی باب کې وسو شپک منوسم لمبر حدیث ته وعنه رضی الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى في ثوب واحد فليخالف بين طرفيه. رواه البخاري. ابو هريره فرمائي ما رسول الله صلى الله عليه وسلم واوردل شغو فرمایلو سوچي صرف یو کپڑا کی منسکی من صلى في ثوب واحد فليخالف بين طرفيه نو اغلا پکار دی چې داغه کپڑے دواړو طرفونو کې مخالفت راولي یعنی استعمال دی اختیار کړي کوم چې موږ مخکې بیان کړو وضع عن طرفيه على عاتقيه استعمال دی ته وي چې د ښي طرف صدر لاندې حصه دی د بره حصه د چپ طرف باندې واچي او د بره حصه صدر چې دی هغه دی راولي او د ښي طرف په بره حصه دی واچي نو استعمال دادی دواړه طرفونه به یو په بل واچول شي اوږې به پټې شي. دلته فلیخالف امر چې دی دا د وجوب دپاره دی لکه هلته نهی د تحریم دپاره موږ بیان کړ نو چې نهی د تحریم دپاره شو نو عمل په دې باندې بیا واجب شو چې اوږې به پټئ. فلیخالف بین طرفیه طریقه هم دا ده چې اجتمال به کې اجتمال په اوږو باندې به صادر راتاوي دغه جامه کله چې تنګه او بډې پورې تړلی شي خو جامه پراخه وه نو بیا به چې دی اوږې به پکې پټې ساتي. دا حدیث امام بخاری راوړی. راځو په همدې باب کې اووه سوه او پنځوسم لمبر حدیث ته. وعن عائشه رضی الله عنها قالت صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في خميسه لها اعلام فنظر الى اعلامها نظره فلما انصرف قال اذهبوا بخميستي هذه الى ابي جهم واتوني بان بجانيه ابي جهم فانها الهتني انفا عن صلاتي. متفق عليه. وفي روايه للبخاري قال كنت انظر الى علمها وانا في الصلاه فاخاف ان يفتنني. د عائشې رضی الله عنها څخه روایت دی فرمایي رسول الله سلم په یو داسې صادر کې مونځ وکړلو چې د هغې طرفونه د بل رنګ و یا د هغې په طرفونو باندې څه کار شوی و لکه وروسته به وضاحت وکړو. نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه پټونه چې دی چې په هغې کوم پټې لګېدلې و کوم اعلام و نخې پکې وې
نو هغه د نبی علیه السلام په دې خیال کې راغلو. کله چې نبی علیه السلام فارغ شو نو یې فرمایل دا صادر ابی جهم ته یوسی او هغه ته حواله کړی او د ابو جهم انبجانی شړی چې د هغه ما ته راوړی. انبجانی شړی د ابو جهم ما ته راوړی دا غله ورکې ځکه دې صادر اوس د خپل مانځه د خوشو توجه نه غافل کړم. بخاری و مسلم دا روایت تا بخاری پی روایت کی دا هم منقول لی چې نبی سلام فرمایل ما د منځ په دوران کې د دې صادر نقش او نگار طرف ته وکتل او زه ویریدم چې چیرته دا زما منځ خراب نکړي او فتنه کې مې وانه شي. راځو تشریح دې حدیث ته. نبی صلی الله علیه وسلم منځ کو عائشه رضی الله عنها فرمایي فی خمیسه لها اعلام. خمیسه هغه تور شړې ته وایي چې مربع سلور قنجوي او نرموي د ورېښمونه هم وي او د وړیو نښې پکې وي. لها علام جمع د علم ده د جامع نښې او پټو ته ویلی کیږي او هغه کرښو ته. دا تاکید او بیان دی د خمیسه دپاره ځکه چې خمیسه خپله هغه شړې ته ویلی کیږي چې نښې پکې وي یا په خمیسه کې تجرید شوې د نښو معنا ته لرې شوې ده نفس شړې ته وایي. لکه علامه ابن عبدالبر وایي خمیسه کله بغیر د نښو نه هم وي او کله سپینه پټه دار وي او کله زیړه وي او کله سره وي او کله توره وي. او دا په عربو کې چې دی د اشرافو لباسو د اشرافو معززو خلکو او دغه شی چې دی صحابه کرامو د قمیص په ځای استعمالولو. نبی علیه السلام دا ابو جهم ته ویسي. ابو الجهم چې دی دا د حذیفه ابن غانم زوی و. امام بخاری او بعض علما وایي چې اسمه عامر او عامر نومو سوګ عبید نومو. د مکې د فتح په کال اسلام قبول کړی او صحابي دی او په قریشو کې ډیر مخکې سړی و. په نسبونو باندې عالم و نسبونو باندې پوهېدلو د تاریخ په حساب او دا د هغه څلورو کسان نه وو چې خلکو به ترې علم د نسب زده کولو او دا د هغه خلکو نه وو چې عمر ډیر لرلو. کعبه چې کله قریش جوړول دی په کې حاضر و چې کله ابن زبیر جوړولو هم دا په کې حاضر و. او په هغه څلورو کسانو کې هم شامل دی چې د عثمان رضی الله عنه په دفن کولو کې شریکو. د ابن زبیر چې د مشرۍ څومره وخت و نو هغې پورې دی ژوندی و. نبی علیه السلام په دې کې منځ کو دې کې څه نښې وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم اذهبوا بخمیستی زما دا شړې ابو جهم ته ویسي. دا ابو جهم ته ځکه وړلو چې هغه ورته په تحفه کې ورکړی و. نو بیا کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه واخیسته او د مانځه په دوران کې د هغه په نښو باندې نظر پرېوتو نو په توجه کې د نبی علیه السلام فرق راتللو. نو کله چې د مانځنه فارغ شلو صحاب کرامو ته وفرمایل چې دا ابو جهم ته واپس کړي. لیکن دې خیال شو چې دې صادر په واپس کولو سره به د هغه زړه ته خفګان ورشي. نو وی فرمایل چې د دې بدله کې د هغه نه انبجانی راوړئ دا دې دپاره چې زړه یې مطمئن شي خوشحاله شي خفه نه شي خفګان ورته ورنه شي چې د الله پیغمبر ما نه تحفه قبوله کړه بیرته راته واپس کړله. نو عذر مې دا دی چې دا جامه چې دی زما توجه خرابوي نو هغه بله جامه ترې نه راوړئ. راځو دې حدیث فوایدو ته. اول دا چې توره جامه استعمالول دا جایز دی او دا ډېر حدیث کې راغلی دي. په جامه کې که زونډي او نښې وي نو دا جواز لري. هر هغه شی چې انسان د مانځه نه مشغوله کوي غفلت راولي د هغې ختمول ضروري دي. او نبی سلم دا شړې ځکه واپس کړله چې امت ته تعلیم ورکړي چې د مانځه په سلسله کې دا سیزونه مه ساتئ او د دې سیزون نه احتراز وکړئ چې هغه ستاسو توجه خرابوي. خوشو په مانځه کې ضروري عمل دی او د دې تشریح چې دی په ابتدا د کتاب الصلات کې ذکر شو. پنځم په معمولي توجه خرابېدو سره مونځ صحت نه خرابیږي مګر د خیر نه انسان محرومیږي. شپږم دا دی چې مساجدو کې تزویق او تزین کول جایز نه دي ځکه چې باغې سره مونځ کوونکي غافل کیږي. د دې مسئلې وضاحت موږ مخکې کړی و. د خپلو ملګرو نه هدایا او تحفې قبلول پکار دي. د انبیاو صالحینو عادت دا دی کوم بعضی اشیا چې هغوی لره د مانځه او د الله د تعلق نه مشغول کړي نو هغه بل کلیه چې د خپل ملک نه او باسي او بل خواته نقل کوي. دلته نبی علیه السلام دغه شړی چې دا د خپل ملک نه ویستله او ایسته لرې کړله. فنظرنه معلومیږي دا خبره چې منځ کې سترګې کولاو پرې خودل پکار دي سترګې پټول نه دي پکار. او امام بخاری رحم الله چې د باب النظر الی الامام کې دا لیکلی دي
چې صحابه کرام بعد نبی صلی الله علیه وسلم ګیره په مانځ کې لیدله چې هغه به خوځېدله، نو سنت دا ده چې سترګې به په مانځ کې انسان نه پټوي، مګر د خوشو دپاره سترګې پټول دا جایز دي کله کله، او د دې منع نشته ځکه نبی علیه السلام په تیاره کې مونځ کړی. نبی علیه السلام وایي دا ویسئ دا شړی، فإنها الحتنی عن الصلاة، دا شړی قریب او چې زه غافل کړی وي، ځکه وروسته اخاف لفظ په ده باندې دلیل دی، ځکه بعضې روایت کې ورسره دا راځي چې ما سره دا یېره وه چې اوس به منځنه غافله کی، او فاخاف د دې معنا دا هم ده چې آینده م نه استعمالومه ځکه منځنه مې غافله کی. او دا حدیث دلیل دی چې نبی صلی الله علیه وسلم بشر دی او په هغه باندې هم کله کله غفلت راځي. نبی علیه الصلوۃ والسلام مدام ویلې چې زما په زړه باندې کله داسې زنګ ونه راځي نو زه استغفرالله اسکار کومه، نو د هغې په وجه باندې زما د زړه نه زنګ لرې شي. الحمدلله چې دا کوم حدیث موږ ولوستو ډېر مسایلو ته اشاره وشوله چې د دې عملي کول موږ او تاسو دپاره په کار دي. الله عز وجل دې موږ او تاسو ته د محمد رسول الله وسلم په دغه حادثو باندې د عمل توفیق را نصیب کړي، او الله دې وکړي چې موږ او تاسې د افراط او تفریط نه ځان وساتو، او د پیغمبر د هرې خبرې احترام وساتو، او کله چې د الله د پیغمبر د خبرې په مقابله کې د چا قول او عمل راشي نو موږ او تاسې سره د احترام نه د هغې قول او عمل پرېږدو، او د محمد رسول الله وسلم قول او عمل پسې روان شو. دې کې به زموږ استاسې دنیا او د آخرت کامیابي وي، او الله دې زموږ استاسې دغسې نظرې جوړه کړي، او د خپل پیغمبر د سنت سره زموږ استاسې مینه الله پیدا کړي. الله عز وجل دې زموږ استاسې د زړونو نه دوکې فریبونه او د مسلمان سره دشمني، د مسلمان وژنه، او د مسلمانانو په منځ کې چې د بې اتفاقي اچول دا دې الله زموږ استاسې ټولنې نه وباسي، او زموږ استاسې د اسلام دوستان الله دې سر لوړی کړي، او سوچ زمونږ استاد د مسلمانانو دشمنان وي، د اسلام دشمن زمونږ استاد دشمنان، د ملک دشمنان الله عز وجل دې هغه ته هدایت وکړي که د هدایت وړنی رب العالمین دې زمونږ استاد نه هغه لري کی ترسو مونږ استاد په آرام او خسته فضا کې زندگی وکړو. الله عز وجل دې مونږ استاد ته په دنیا کې په قران او سنت بصیرت را نصیب کی، او د دین سره دی الله زمونږ استاد تعلق او شنئی پیدا کی، ځکه زمونږ استاد کامیابی او د تمام مسلمانانو کامیابی او د اسلامی ملک کامیابی هغه د اسلام په عملی کولو کې دی، او د اسلام نه پلر کېدلو کې رسوایی او شرمندگی ده. الله دې مونږ ته وساتي. دا زمونږ د نن ورځ درس د بیا د پاره چې زستا سو درانه خدمت ته حاضرېږم. په الله مسپارم. والسلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. ګور کافران ست د فکر خراب ولغړی، ګور کافران ست د فکر خراب ولغړی، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی، شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی، ته هم غیرت وکړه لاتین پز دشتر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، تهم غیرت فلان لازم فز لشکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، امر بالمعروف مسلمان نہیں لمنکر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا، سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر کوا.